خدای سره پاره دا وخت دا خبر خونه ده اکته درلی خان خو زدا غوړم چې نور نقصان نه وشي اکته درلی خان زتا ضرور غم زمونږ د غونډو د شرګي غم دی دا مونږ نشو هیرولی خو چې څومره لانجې کونجې جګړې مرګونه وشي دا غونډ په روغه خلاصیږي اخر پکې روغه کیږي نو ماسټر صاحب هم دا مطلب دی چېرې دا کار ستاسو او د خان باچادو په روغه خلاص شي داسې ښکاري چې بازار ته تللی او بغیر زمانه نو یو آر رانګ ځکه چې زه نن بازار نه وم تللی دا ګفټ خو زرمینه راوړی لالا یو پیره خو پکې د زرداد نه هم تپوسو کې کنه چې هغې څه وایي زرداد ستاسو پروګرام دی لالا تاسو مشران یې ستاسو فیصله به زما فیصله پاپا تاسو ته پته ده چې دا ښځه په ما زهر لګي اخر د دې وجه اقتداره بچې د جرګې د فیصلې نه انکار مه کوه زموږ جرګو مونږ تل ودان کړي یو خو د ودانې زیرې زموږ د رواج یو داسې حصه ده چې مونږ پرې تل فخر کړی دی مورې زه به کوشش کوم چې هم داسې وشي مس زرمینا بهزاد په مونږ دواړو شک کوي او مای ګاډ سر اوس پسې چل کېږي خان باچا هر څوک کوي خو مونږ کلثوم په سوره کې نشو ورکولی ګوره ښځې زه هم د اقتدار په حق کې نه یم چې سوره ورکړم خو څوک وو ډېر مجبوره یو د اقتدار علي خان او د خان باچا د دشمنۍ بنیادي وجه ځمکه ده ټیک ده مورې تا دا رشته کړې ده او زه به یې سرته رسوم لکه د جرګې فیصلې چې په دو کې حیران کړي او نو یو طرف ته د ملک اقتدار علي خان دشمني ده او بل طرف ته سورا په دواړو کې خو به یو خبره کېږي که نه سورا یا دشمني که تاسو ماله اجازت راکړې نو زه په سکول کې د ټیچنګ لپاره اپلیکیشن ورکوم شهزادګۍ تا ته پته شته چې ته څنګه خبرې کوې اوس به د شهزاد خان انګور او د بهزاد ښځه په پرایویټ سکول کې ټیچنګ کوي ماسټر صاحب منم چې ته زموږ خیر خواه یې خو په دې خبره به نور سر نه خوږوم زه د اقتدار علي دښمنۍ ته خو تیار یم خو سورې ته نشم تیارېدی خان باچا او جان باچا دواړه د جرګې د فیصلې نه د سورې نه انکار وکړو وا مقبره وا ډېر ښه خبر دې راوړی دی زما مات مات جګر سم ده سورې په پیوندۍ نه جوړېږي دویمې جمعې مانې که خیری چې خیری د خوشحالو سره به زه جنج راولم ای څومره ښایسته ښکاري او چوغ کې به یې که نه ټول شکل به دې خراب شي او ګوره ترورې دا څومره خوشحاله ده او اسې چې کوم دی نو اوښکې به یې تاسو به ورسره همده که چیړ چاړه کوئ که نه سندرې به هم راته اوروئ ملک صاحب خوښه دې نه ده دا زمانچه مې زنګ اخلي چې خان باچا باندې وډزم پته به دې ولګي خفه کېږه ما ملک صاحب رښتیا د څو ورځو راسې د دښمن په کور کې د خوشحالۍ ګرم ګرم محفلونه دي نو خوښه دې نه ده چې د خوشحالي ولا په غم بدله کړو موږ بېره خبره خو دې ډېره درنه وکړه واده د جینۍ دی او د پښتو په روایت کې د دښمن په کور کې د جینۍ واده وي که نه نو هغه قابل احترام وي نو ملک صاحب لکه د هغې خوشحاله به اوس مونږ په غم نه بدلو نه مقبره نه پرېږده چې ښه خوشحالي وکړي ښه خوشحالي وکړي د خوشحالۍ نه پس د غم هغه تېرې چې کمې دي که نه هغه ډېرې خطرناکې وي دا وګوره ښه ده د څومره خوشحالۍ په نه څومره درته ګډېږي او یو تې چې مکر اوښکې به یې خبستا مې څنګه به مړه دومره خان
وروڼه تاسو تیار یې؟ بګیر ورسره ټول میلاو شي خپل کور ته یې بوځم. تلو د شوینه جناب چې تاسو د کون نه پدې نیمه شپه بهار یې زه خو بنه کولې شم ګوراب یو دا څه کې یو خپل عمل خو ستاسو د عمل په مطلب پوه نه شم ګوراب د یو خپل عمل په مطلب ګلېبی دا دا زما د مور د مینې او د ایمان یو نښه ده. واه واه څومره ښکلې مینه، څومره ښکلې انداز د ایمان، د ایمان په دې مینه کې څومره سپېڅلې جذبې په چپه خوله ګویا دي. جن منزل تنه ماته معلومه ده ستا منزل زه نه یم زما منزل ته یې باسې منزلونه په موندو ورک ورکي زه ستا یم خو ستا نه یم سرتاده ته چې د هر چا یې زد ستاسو خاندانی میراث دی زما مینې ته زد مه وایه دا زما د مینې توهین دی مینه ستا مینه دې ستا نصیب شي خو زما مینه ګرانه ده چې ستا نصیب شي
شاید ته او جی ز لالا کورسته دی نه لالا کور نشته که لالا کور نشته نو ته خو یې کنه کینا لالا بوس راشی خدا را تو آیا چې ته بس چای سکی یا س یخ مخ هیڅ نسکم ما سر دی سکارو زما مور ډیره زیاته بیماره ده او د هغې آخري خواهش دا دی چې زما او د سلما کویدنه وشي د سلما څوک ده هغه ده که نه مړه خو ته یې که نه هغه دې لالا مې رالو اسلام علیکم لال سلام خوش شده چی بگوست؟ تکشی سنگه ای؟ خیلی بجیم تک تک شاید خان سنگه راگلی؟ سلمه سه نورس پا کارو آمی روڑیم خواه خواه چاچی سنگه دا؟ آقا خدا نور خبره بتا تا سلمه او کی دستی سه خبره دا چه تنشی کوری او سلمه بکی؟ خلالا زبدا نزما شاید خان چی بدیس کلی؟ مربانی روڑی چه زرمینی تو داو گر داو دیر اخکولی دا خستان ازیاد اخکولی ندا داو در تزب اخکول لاسو واچو دیخو کلاس بگر گنا ستا پلاسونو که دارینگ نورم نورانی شو واگی دا خود دیر اخ کلیو زرمینی دا دی نخی پا مطلب خود پوش شوی کنی خسر دا نخو پو دیر مطلب نمی دا دی نخی مطلب صرف و صرف دا دی چنن نپس زستا سر سرنا شاداب شاداب سے اوہو گورا استاد خپل نه شاداب ډیر خون کوي دی زلوه شاداب اوه ویری ګورا ګورا زرمینی استام دو سره می زما خیال دی چې ستا موندو سره زما دا ژوند نور هم ښکلی شي ډېر ښکلی لیلا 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 رشم دتا لیلا زما یادیږي ستا د سکلو مسکا لیلا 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 داس بدتمیزی دا خپل خور مون نه لري زړګیا خبردار کو ماته زړګې ویلو نوم دراله ناراضي سو کما داس یو کا چې تلار شو چې تسین ته ټوکا او ځان مړکا ګورا زما خبر خو اوره کنه ستا باندې کې فضول خلکو سره زه خبرې کول نه غواړم وسه پرې خبرې کولې عوام به کارا راځه چې کینو یو سو د کار خبرې وکړه مای ګاډ وایا څه ویل غواړي زما خیال دی چې ستا تعلق یو غیرتمند خاندان سره دی ما هم ټول خار پیژني مای ګاډ رضا چې ته به کلاره کینو او یو څو خبرې وکړو راځئ جی Thank you.
ماتم پتہ وی چې ته دومره غریب یې ما هم تا سره هیڅ کله واده نه وی کړی ته دې مطلب دا شو ستا زما سره مینه نه وه تا صرف د دولت ته پرواده کولو ها ها زما هم دا مطلب و چې تا سره به دولت وي ما صرف تا سره هم د دولت ته پرواده کړی دی ستا غوندې کې بېغیرته او جوادر سړي سره واده کول نه خو وه چې ما خودکشي کړې وې زه دوکه شوم آها اوس یو کا انتظار دسه دی زهر دل روړم کلاشنکوف دل روړم ټوپک دل روړم پاتې شو زما جواری په چکا مې ولګېدا نو کروڑپتی بشم کروڑپتی خزا خو نه یو سفری به دې وساتم چه زما خو حساب بندکا ازه دادا بچی ما ته داسې ښکاری جوړې کلسوم نه بچیو کې چینی زیاته شولا مورې دا کلسوم دې پویګه ته جون تراخه چه په خوګولو ګوري نه کمیږي او خبر دای چا اینده چه په خپل جوړه وا کني زو به روزانه هم دغه سي افشته بغیر چه زم کلسوم بچی زرداد بچی زړه نه بد نه دی دغه خبرې زړه ته وانه چې ترور بیبي که بېبسه بنده ده چا زړه ته خبرې وام چې نو د هغې بېبسي د هغې بېبسي هغه جړوي نه بچی نه د مایوسۍ خبرې به نه کې ګوره ته به هغه په خپل مینه بدلې هېره ګرانه ده ترورې زما دا کمزوري مینه به د نفرتونو دا دومره لوی اور دومره لوی اور به څنګه مړ کوي نه بچی نه مینې ته به کمزوري نه وې د مینې ایمان خو څو څو ځله د کرکې او د نفرتونو اور په ګلستان کې بدل کړی دی نه لورې نه پاپا تاسو ویل او خوشو چې ترالی بچی راځه راځه کینا جی بیزاده بچی ما یو فیصله کړی دا او پاره کې مستانه مشوره اخیسته پاپا ستاسو شی فیصله ګرانه د غزما پوجه بدل شي چې څه فیصله کړی نو خبم کړی ګور بچی بیا ستا مشوره معلومول ضروری ګڼم نو پاپا تاسو فیصله به وروې زه پرې رایه درکم ګډ بچی خبره دا ده چې ما د واده فیصله کړې ده
پاپا پاپا دا دومر لوی فیصله او پدی عمر ګوره بچی بعضی فیصله د عمر د قید نه آزاد وی نو دا فیصله هم داسې وګوره پاپا پاپا ستاسو د قدمونو داسې آوازونه ما ډېر د وړاندې نه اورېدلي وو خو ما وی چې دا زما وهم دی خو نن مې یقین راغی چې ستاسو د ژوند داسې اړخ مې ولیده بهزاده زه په دې نه پوهېږم چې زما دا واده ستا دپاره دومره تکلیف دی ولې دی پاپا زما په دې سوال به تاسو زما نه ډېر ښه پوهېږئ خو زه تاسو ته یو خبره وکړم که دغه جینۍ دې کور ته زما د مور په حیثیت راله هغه ورځ به زما دې کور کې آخري ورځ وي ودرېږه نو بیا زما هم جواب واوره ستا دا خودسري زما د صبر نه بهر شوه او که ستا دا خیال وي چې ستا په خفګان به زه دا واده کینسل کړم نو امپاسیبل دا هیڅ چرې نشي کېدی ماته پته ده پاپا چې زما خفګان ستاسو لپاره هېڅ معنی نه لري کنی تاسو به دومره لویه فیصله نه کوله خدا سیوگی اما دل ترات لو سم مقصد دی سب خرو او کسکو او کنا منا غلی کی نا لرا غلی نی او بیا او گیشوی تو خدا غصه لگا دا مرچکی پا سٹے ناستے تو چپ نشی که ناستے زرمنی دا خپل غصه پا دی عجز مو باسا اوهو بابو جان نا تا دیر گران شو نبالی تا با خواه خیصه بس دا او سرک شا وی دل تو دا سودی دو بوندی زما د وادنه د انکار وجه اوم دادا ډیر زیات په سر خې جولې وی داستا یو باندې دا ته زما د مینې نه انکار کې مینا محبت دا ټولې زړې خبرې دي اوس زمانه ډیره بدل شوه خو ته بدل نشوي د زمانه بدلونو چې دا اویا کال بوډا سواده کولی نو په حقیقت کې زمانه بدل شوه زما په مینه او په خوښه ما یې ته طنز کې زرمینې ته د مینې د خوښې نه څه خبره یې چې مینه څه ته وایي او ای ما کې د څه کمی دی الحمدلله جیداد دولت هر څه شته دی خو له شاداد نه کم سره د دې چې تا سره هر څه ډېر دی دولت هم در سره ډېر دی ښه تعلیم یافته خو بیا هم یہ خو کلیوال زرمنی ته داسې ولې نه وې چې ته بوډا سه نه د هغه جیدا سره واده کې چې هغه زرمړ شي او جیداد یې تا ته پاتې شي چې ته د جیداد وارثه شي ته بالکل صحیح وې چې هغه مړ شي د هغه د جیداد او د هر څه مالکه به صرف زیم وی داس پیره به جیداد مالکه جوړیږي د هغه بوډا خو یو زویم شته چې نوم یې بیداد خان دی بیداد خان چپ وایي دلته پښتو فلم شوټنګ شروع شو بیزاد زه تا وختي راسي نوټ کوم خیر خو دی که نه ولې دونه اپسټ یې شهزادګې ما یوه ګرانه فیصله کړې ده ګرانه فیصله او پاپا د زرمینې سره د واده ما د دې کور د پرېښودو فیصله کړې ده بهزاد زه په دې نه پوهېږم چې تره تر بابا دغه د واده فیصله دومره سیریس ولې اخلې لکه تا ته
نه پاپا دا فیصله هیڅ فیصله نه ښکاري، هیڅ سیریس مسله درته نه ښکاري. کمان پلیز بیزاد ته ګوره شهزادګۍ، ما ته داسې ښکاري چې ستا د دې کور نه د تلو ته زړه نه کیږي. بیزاد دا خبره ته کې ستا دپاره خو ما د دنیا هره رشته پرېښوده. زه خو لکه ستا په مینه کې د اور د سمندر نه راتېره شوم. خو ته اوس هم زما په مینه باندې باور نه لرې؟ ته چې هر څه وې، خو زه د خپلې مینې د امتحان باور غواړم. بیزاد ته چې کوم ځای کې او څنګه خوشحاله یې، زه تا سره خوشحاله یم. نو بس بیا زما خوشحالي هم دغه ده چې دا محل به پرېږدو او خپلې جونګړې ته به ځو. بیزاد جونګړه په مینه باندې محل کېږي او ستا د مینې جونګړه به زه په خپلې مینې باندې محل کوم. خان ماچا دیکھتے در علی په ذهنیت باندې پوه نه شلم. ولې بیا څه وایې سه؟ د کلي دپاره منظور شوی سکول جوړېدل نه غواړي. ماسټر صاحب زموږ سره په قرآن قسم فیصله شوې ده، ځکه غږ نه شم کولی. زموږ قسم هغه سره په قسم دی، خو د هغه ناروا باندې چوپ پاتې کېدل دا هم څه ښه کار نه دی. نو بیا ستا څه خیال ده چې څه کول پکار دي؟ زه خو یم چې دلته دا سکول په هر حال کې جوړېدل پکار دي. ماسټر صاحب چې ته وایې نو سکول به جوړېږي او خامخا به جوړېږي. په پیر دې رحمت شه، په پیر دې رحمت شه. شوی چې په اس وری دي چرته امرا کوشا تاله می چتر اوری دي کنه یې چرته امرا کوشا. لالا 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 وای خوارشی مری وای مړ شو مورې وای لاس خوراک کنا در کوم لالا. تا ته چا وی چې پاس وریږه سړی ورکوټی او کارونه ګټ ګټ کوي دا ورکشه بدرنګه. بیزاد چې تیاریږي نو ګنټه واخلي. شهزادګۍ ته تیار شوې؟ جی تاسو اوس را یاد شو. ګوره تا ته ډاکټرې ویلي وو چې ته به ښه خوراکونه کوې، تا ته یاد نه دي؟ او بل یو بله خبره، نن به ستا هغه فرینډ کرم ځو سمرین، هغه به ستا انتظار کوي. ما ته یاد دي جناب، خو ما داسې ښکاري چې ستا نه هېرېږي. پاس وعلیکم السلام. بابا داسې ښکاري چې دلته اوس زموږ ژوند ګران شو. راځه بیزاده ودرېږه. دا ژوند ډېر ګران دی بچې، او ته لا د ژوند د سختو نه واقف نه یې. د ژوند سختۍ به برداشت کړم بابا، خو د زړه سختۍ نه شم برداشت کولی. ټیک ده، نو بیا زما هم یو فیصله واوره. تا خو د کور پرې خودو فیصله وکړه، خو دې کور ته هر کله د خپلوۍ په دعوه راتلی شي. پاپا رشتې چې پردې شي د کورونه پردې کېږي، او په پردي کورونو څوک د خپلوۍ دعوې نه کوي. راځه شهزادګۍ.
تاسو دلته ناسي ما بدل نه کومه کې کړي لالا ما له پخره خوخه هسته چای په هکړه هاي بچي دا وخت لالا هاي بچي څنګه خلې دلی بچی وای لالا ما تاسو یې زوري خبره کوله وای بچی څه خبره لالا یونسکي کې زما ملګری ده شهزادګۍ شهزادګۍ کومه شهزادګۍ او لالا د ملک اقتدار علي خان خور ده ها ها ولې په هغې څه چلو شو لالا تاسو ته پته ده چې هغې په خپله خوښه واده کړی دی او نن سبا د هغې کور والا ډېر زیات بېروزګاره دی ما خو اورېدلی چې د هغې یعنې ښه کورنۍ نه ده او بیا د هغې پلار هم ډېر لوی بزنسمن دی جی لالا تاسو صحیح اورېدلي دي خو د بېزاد پلار دویم واده وکړ واده هغه هم دویم د چا سره لالا زرمینې سره زرمینه لالا کوم سوچ کې لاړې نه نه هیڅ سوچ کې نه یم تللی خاطه داسې وکړه چې ته شاید سره خبر وکړه لالا ما خبره کړې ده هغه وایي چې شهزادګۍ ته به د درې ورځو کې سازي میلاو شي ها ټیک ده داسې وکړه چې ته د شهزادګۍ د خاوند څه نوم دی لالا د هغه بېزاد نوم دی او موږ سره یونیورسټۍ کې وو نو بیا داسې وکړه چې هغه سره میلاو شه چې هغه ما ویني ډېره ښه ده لالا زه به ورته ووایم بابو جانا جی جانا نا زار شما ده تانا وایا سه خدمت دی آقا اختر گل سی شو پریده مری دم رخ کلی گل در تمخی تولار دی تیر دقا بری تو تا پوست که یرا خو تا دیر خبری مکاوا بس چپ شا مینا چه ترا خشی نلار دیر خوگشی دم رخ دیر خبری که پتا نسه سوی خدایا سو کم تا سرا ار وقت تاس دا سه شور جوڑ کرده له څه شورم جوړ کړی دی رښتیا ویل د پیر مذهب کنځل دی زرمینې نن څه ډېره خوشحاله خوشحاله ښکارې او خاندم په دې چې دا مخلوق هم ما سره مینه کوي زرمینې ستا شخصیت داسې دی چې تاسو هر سړی مینه کول غواړي ښه ښه دا راته ووایه چې دومره لیټ ولې شوې لیټ په دې شوم چې زه سلما صاحب نصرت ته تلم هغه ته ضروري کار و ښه وایا تا څه خبره کوله یاره بس ما ته نن صفا صفا ووایا چې ته ما سره واده کوې او که نه کوې اوهو ما کله انکار کړی دی لږ حوصله وکړه ستا د خاوند د مرګ خو یو کال پوره شي ته زما د بېغیرته خاوند نوم ولې اخلي او زرمینې ما خپلو مشرانو څخه خبره کړې ده لږ صبر وکړه زه اعتماد کې واخلم الله به خیر کړي خو کله ډېر زر انشاءالله ښه دا راته ووایه چې ولاړ به او که نه څه به خروس کوو او کاسې یاره خو څوک دنه خبرو کې ګټلې نه شي راځئ ملک صاحب راځئ
تاسو خو بیا ډو تاسو مونږ کوی مای چراشا زم تاسو کوم مطلب خبره کو مطلب تاسو کې نه پلیز السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یې خیر کڅوړه او خیر ما څه سره څه کڅوړه پور دا ته نه پیژنې تا نه خپې پیژنم ښه دا زما خوان دې کنه خوان دې اه دا خو ما اورا بل جنیا سره ګاډی کې لیدلې و دا ته څه وې ها زما په پلی یې تین نشته سلما خور نه تاسو ته اختر لاله نه تاسو ته تا پورا یقین دے ہاں ہاں سر ٹھیک ہے سر کدا پابندی آگئی ختم کا دا زموں گڑی رلو یہ کامیابی دا یہ سڑی خدا رہتا ہے جا خبر دی رشتی آدھا ہوں کو دروغ دی اتاری دلے چھتنے بلکل ملک صاحب ستاس دا پار زمان ہر خبر رشتی آو سوچائی او پدے خبر کے محس شک مکر بیا به نن شپه موږ جان باچا ته لاره نیسو.